بلاول بوټو وای ناټو نه افغانستان کې پاتې شوي وسلې تر هغو ډلو حتی ډاکوانو ته هم په لاس ورغلي دي. سلام درنو لیدونکو، ستړي مشئ. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر ښاغلي بلاول بوټو زرداري ویلي د کابل له سقوط را په دې خوا پاکستان کې د ترهګرۍ پیښې سیوا شوي دي او پاکستان چمتو دی چې د ترهګرۍ پر ضد افغانستان سره مرستې وکړي. پاکستاني رسنۍ وایي د سې شنبې په ورځ د پاکستان خارجه وزارت کې را جوړې شوې یوې دستوري ته وینا کې خارجه وزیر بلاول بوټو وویل د امریکا او ناټو نه چې افغانستان کې کومې وسلې او مهمات پاتې شوي دي هغه د ترهګرو جرایم پیشه تنظیمونو او تر دې چې د ډاکوانو لاسونو ته ورغلي دي. په نږدې وختونو کې په افغانستان کې واکمنو طالبانو دا دعوې په سختۍ سره رد کړي دي چې ګینې ناټو نه افغانستان کې پاتې شوي وسلې د طالبانو لخوا په عامه بازارونو کې پلورل شوي دي او د ترهګرو لاسونو ته ورغلي دي. دې غونډې ته په خپله وینا کې د بهرنیو چارو وزیر ویلي دي ترهګرو په پاکستان او افغانستان دواړو هیوادونو کې ترهګري کوي او د دې مخه نیول د دواړو هیوادونو په ګټه دي. هغه وویل د ترهګرۍ پر ضد د پاکستان تګلاره ډاګیزه ده او موږ تیار یو چې د افغانستان سره هم دې لړ کې مرسته وکړو. بلاول بوټو هیله وښودله چې د افغانستان لنډمهاله حکومت به د ترهګرو ډلو پر ضد ګامونه واخلي او د دوحې د تړون له مخې به خپله خاوره د هیڅ یو هیواد پر ضد کارول کېدو ته پرېنږدي. پاکستانی چارواکي وخت په وخت تورونه لګوي چې د افغانستان دننه ترهګر خوندي ځالې لري او له دغه ځایه پاکستان کې د ترهګریزو بریدونو پلانونه جوړوي. خو د اسلامي امارت حکومتي چارواکي د پاکستان د دعوې ردوي او وایي د افغانستان خاوره د هیڅ یو هیواد پر ضد د ترهګرۍ لپاره نه کارول کیږي او نه دوی چاته د اجازه ورکوي. بلاول بوټو زرداري وویل افغانستان سره نه حکوم مستقل پوځ شته نه د ترهګرۍ د مخنیوي او نه هم سرحدي ځواکونه لري چې له دې امله د ترهګرۍ د مقابلې د توان ستونزې رامنځته شوي دي. د هغه په خبره په ماضي کې موږ هم د داسې خطرو سره مخ پاتې شوي یو خو اوس د ترهګرۍ د مقابلې توان لرو او آماده یو چې په دې برخه کې افغانستان سره هم مرستې وکړو. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې د پاکستان دننه په ځانګړې توګه خیبر پښتونخوا او افغانستان سره پیوست قبایلي سلو کې د ترهګریزو بریدونو لړۍ یو وار بیا چټکه شوې ده او په دې بریدونو کې په نږدې وختونو کې د عامه وګړو ترڅنګ ګڼ شمېر پاکستاني امنیتي عسکر هم وژل شوي دي. بلاول بوټو ویل حکومت به په هر حال کې د ریاست ځواکمني ټینګوي او د افراطي یا ترهګریزو ډلو د خوشحالولو ګامونه به نه اخلي. د پاکستان انسټیټیوټ فار کنفلیکټ اینډ سیکیورټي سټډیز نومي غیر دولتي ادارې د راپور سره مخه په پاکستان کې ترهګري په سیوا کېدو او د تیر کال په مقابلې کې د روان کال په لومړیو 7 میاشتو کې 18 ځانمرګي بریدونه شوي دي چې په کې زیاتره بریدونه په پښتونخوا کې شوي دي. د ادارې د راپور تر مخه د ترهګرۍ دغو پیښو کې د 200 نه زیات کسان وژل شوي دي او 450 نه زیات ژوبل شوي دي. ویل شوي دي چې په 18 ځانمرګو بریدونو کې نیم په قبایلي ضلعو کې 4 د خیبر پښتونخوا په نورو سیمو کې 4 په بلوچستان او 1 په سند صوبه کې شوی دی. د پاکستان انسټیټیوټ فار کنفلیکټ اینډ سیکیورټي سټډیز عبدالله خان وایي پاکستان کې زیاتېدونکې د ترهګرۍ لویه وجه په افغانستان کې د طالبانو حکومت دی ځکه د کله نه په افغانستان کې چې طالبان په واک کې راغلي دي د لاقانونه ګرځول شوي تحریک طالبان پاکستان TTP مشرانو ته په افغانستان کې د پټېدو ځای په لاس ورغلی دی. نوموړی تور لګوي اوس د افغانستان نه یوازې پاکستانی طالبان بلکې افغان طالبان هم د پاکستان خلاف کاروایانې کوي. په افغانستان کې د اسلامي امارت حکومت د پاکستان دا تورونه ردوي چې ګینې د افغانستان خاوره د پاکستان پر ضد استعمالیږي او پاکستان ته وایي چې تحریک طالبان سره خپلې معاملې باید په مذاکراتو هوارې کړي. خو د پاکستان خارجه ویان د تېره اونۍ ویلي وو د هغو ترهګرو سره به مذاکرات نه کیږي چې لاسونه یې د بېګناه ولس په وینو سره دي.